جوان جون مستا شموري خوخي مستا شموري غم دفنا شموري غم دفنا شموري تأينا دميني فرشتا دميني زما ولو كي جهان قربانتا شموري جوان جون مستا شموري خوخي مستا شموري غم دفنا شموري غم دفنا شموري تأينا دميني فرشتا دميني زما ولو كي جهان قربانا تشموري دستا رضا وڑما تدی رضا موری رب دی تا خدا لری من دی اللہ شموری جون جون مستا شموری خوخی مستا شموری السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ الحمدللہ الحمدللہ اللہ تعالی مسلمانان پیدا کړو نن چې کما کونډه مې اندی ګوري دی په کور کې د یو چا بل چا درته ګوري سرنګي چې پر موږ تاسو زکات فرض شوی دی داسې باید حق حق دارته مو نن د یو میلیونو افغانیو مرسته زمنګ د پلارجان د خوانه ده خپل زکات زکات په ډاګه ورکړ شي چې نور مسلمانان هم خپل زکات نه خبر شي خپل زکات حقدار خلکو ته ورکړي کوشش وکړو چې خپل خیرات خپل زکات مستحقینو ته ورکړو په هیواد کې ډېرې کونډې لرو ډېرې اعتماد لرو خو الله تعالی دې غیبي په دې ورحمي زه به د کومې مور د کومې خور د کومې خور درد به تاسو سره شریک کړم هر امور د درد نه ډکه ده د فریاد نه ډکه ده او کورونا وایرس دا اوبا ناروغي ده په نړۍ کې خوره ده خو نړۍ امکانات لري یا کنټرول به کړي زموږ او تاسو خوار ولس او خوار غریب کړېدلې کونډې اعتماد به څه کوي نن چې زما تر څنګه کومه کونډه ناسته ده دا خپلو بچو دپاره خپل حق ته راغلې ده خپل حق غواړي خورې ژوند زندګي دغه کور کې ناستا دا ستا بچیان څنګه تیریږي په تا د تیریږي وروره په چوپال کې ناست یو باران شي ټټکې مې یو ځای او بل ځای ته نیولې دي د اعتمانان راته دغه شان ناستې څه به وکړم وس مې نه کېږي بس مې نه کېږي ماشین مې نشته بس مې نشته ښه چل راځي ښه دغه راځي لاړه شم چاله کویا جوړ کړم چاله کټونه جوړ کړم دا دا زما حالات دا زما په کویا کې داسې غوټ شوي زه پکې څو ورځې ناست وم زما بچی لې ولګې د تنګې دغه شانې ناست وم یو زوی مې د اوو کاله هم یې په مدرسه کې اچولې تونه مې څه نشته دی چې زه هغه نن چې دلته یې موادو پسې زه راتللم ما هغه ښځې ته وویل زه به تا له کټ جوړ کړم ته ما له یو 200 روپۍ راکړې چې زه چې دا مواد راوړم چې مونږ سره تونه زه دغه نشته دی څه به وکړو واړه اعتمانان نه په غاړې تونه غم دی فنا شموری غم دی فنا شموری تا اینا دمینی فرشتا دمینی زما ولو کی د کمی خور د کمی مور درد ولا تاسو سره شریک کوم دا سي ډیره مور غانی دا سي ډیره خويندي د درد نډکی دي د فریاد نډکی دي کوشش باید وکړو دا
الله حق د دې کوم حق چې دی الله پر موږ تاسو فرض کړی دی کوشش وکړو خپل لاس ورکو او دې بیچارګانو ژوند زمانن خور راغلی دا خپل حق پسې څنګه دې خوري دا بازارم بندې دا راتګم څنګه او دا مشکلات هر مور د درد نه ډکه ده او هر خور د درد نه ډکه ده دا زما هغه مور ده کله چې دې فریاد اورم د دې هغه مشکلات اورم په کور کې درې کونډې لري دا دونه درون نوم دی چې یو خو واړه واړه بچیان رالوی که او هغه ته نه الله تعالی واخلي بیا د هغې مسیان هغه به په دې معاشره کې ټول لویدل او په دې سخت وخت کې کوم اوباچ مرض چې راغلی کرونا او هر یو نفقه غواړي او زما دا مور چې هر یو پښتنه دینه کوم سترګې په ژړا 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 چې نور د سترګو په ناروغۍ اخته شوه موري ژوند زندگی اوس حالت څنګه دی در باندې راتېرېږي نو څوک به یې راته وګټي د ګټې څوک نه لرم درې بچیان مې شهیدان شول خاوند مې شهید شول پاړه واړه پاتې دي شپږ بچیان دي یو زوی راته پاتې دي دوه دي بل دي زویه درې دي بل دي خپل مې هم څلور واړه دي بس تېرېږي زویه نو بس ساتې خو دې راباندې تېرېږي کله یې او کله نه نسیر ابر ازم چې سر الک راغلی و زه مونږ کره ګرد وړو نه ورته چا ته مې زنګ وهلو هغه ویلي نسی در ولي ده چې ابو چې وړو ورته واخلي چې ورغلی وړی ورته ابو چې اخلي دوه شپږ سوه روپۍ ورکړي چې په دې زوارې مې چې یو بوره واخلي هغه ته نه په لار کې چا چوکۍ نه پټې کړې وي ما یتیم ماشوم ته چا پیسې مرسته کړې وه هغه هم تېنه کوم ظالم په لاره کې وهلې بس غربت کچا حد نه تمامه ژوند مې ستا شموري خوښي مې ستا شموري غم دې فنا شموري غم دې فنا شموري ته آینا د مینې لطیفه ډېره خوشحاله ده چې راغلې ده نن زما تر څنګه دا چای دی ته واچوه خوله کې اینه شی ماشوم خو یو خو یتیمه بل معذوره او بل ناروغه از ما سپین سرې مور ته پاتې ده خو الله تعالی دې هیڅوک نه مجبوروي الله تعالی دې په ټولو مسلمانانو رحم وکړي زویت یو پردي ځای کې پرېوځي او په ځنګل کې کوډوی کې او د لیوانیانو سره شپې ورځې تېرې که ګټې دې سوري دریاته معلوم ده چې زه دې ګټ شکر با سمور په دی عالم یا الله پاک سچ ستا راز ما قبول ده وي او موري ته پی جانم ورته وي ورته جانم ورته وي ابي بي ودري ګچ زو راځه زو ما سره او زو
حضر مولا دستانو تستدعى شموري جوان دول مستا شموري خوخي مستا شموري غم دفنا شموري غم دفنا شموري تأينا دميني فرشتا دميني زمولو كي جهان قربا لتا شموري جوان دول مستا شموري خوخي مستا شموري غم دفنا شموري غم دفنا شموري.